دوستانو نن په عمران خان باندې حمله چ کم دنو کیدله خو عمران خان د غی حملین د بچاو د پرسه احتیاطي تدابیر وکړه عمران خان ته های کورټ 102 بجې یادې کلي وی خو هغه دا غین مخکې چ کم دنو های کورټ ته ورسېدو ولي ورسېدو او بل ته عمران خان د ګاړی سره چ کم دنو یو پيستول برابر مت کړل شو چې د دې پيستول باندې به وس پیډي ام او موجوده حکومت څو قسم گیم جوړولو کوشش کوي او د دغه پيستول حقیقت سره زرای سوي او بل طرف ته په امریکا کې هم چې کمندنو خلق راپاسېدلې او د عمران خان د پارا چې کمندنو الته کې هم د هغه ادارو مخې ته اوازونه پردکړې ویل کیږي دا چې امریکا اوس چې کمندنو عمران خان څخه دا سره په سپورت کېو اسټیبلشمنوالته وی چې تاسو د عمران خان سپورتو کې د عمران خان چې کم خبري دی هغه ومني نو دا ویل کیږي او بل طرف ته ماهر خان د عمران خان په بار کې داسې خبره کړې و چې د سینیټر مشahid الله زوی چې کوم دین افنان هغه په پسې ډیر زیات د الفاظ استعمال کړل یقین و چې هغه الفاظ زدلته په ویډیو کې تاسو ته نشم استعمالولې بیا عمران ریاض راولېږي او افنان ته سجباب ورکوي په دې خبرو باندې با ډیسکشن کوو رازو د ټولو نه اول دغه خبر ته چې عمران خان د اسلام آباد نه لاهور های کورټ تراتلو زرايوي چې حمله ور د اسلام اباد نا تر د لاهور های کوټو پورې د عمران خان پسې راغلی وو خو عمران خان چونکه د شپې ته د یو اغه د ویل چې زخه یو په خپل گاډي کې را نغلمه زکه چې کدوې کوم پلن منسوبه جوړه کلو چې د غزه ناکامه کوم یو اغه خپل گاډي چینج کو او بل چې کوم د عمران خان ویل چې دوی عدالت ماته کمټې میت کړنو دا غي نظم مخ کې راغله او دریم خبره دا چې عمران خان کله راتلون په تغه ټیم کې ویل کېږي چې حمله اور بالکل دتاسو نه سوچي باید د سی موخه کېش کې کی په دبان دي سوي کې اټیکو کې خو اغ ناکامه شو او د ناکام دي هم دغه وجوي چې دغه احتیاطي تدابیر عمران خان اختیار کړل او بل طرف ته عوامو چې دا په تاریخ کې په اوله ځل باندې د ویل دي شو چې عوام خپل قانونو پيش کوي عمران خان ته داس یو لیډر نشته دی چې هغه چې کمندنو خلکو هغه تخپل قانون خپل سرونه پیښکلیو د حملې نا غبچکای باقیدا دغه سکیورټی ګارد په باندې چې کمندنو باقیدا هغه بولټ پروف جیکټ چې کمندنو دغه په چڑاو کړی د پاسه په پا ګاړی پا باندې په شیشو باندې تر دې پوري پولیس دغه په ګاړی باندې چې کمندنو حمله موکړه او وال درزولي هم موکړه لته کې او پولیس چې کمندنو په پا پاو مو باندې شیلنګاو هڅوږي سي ورواچو په هغه ټیم کې د هوا روخ چې کمندنو او هغه متربطو اچانکي ویلې کېږي چې د دغه شیلن دا, دا چې کم دوی انسوګي سورويشتو نو هغه په الټه په پولیسو باندې راغی او پولیس چې کم دغه شکار شولا چې دا زرايوي کې د قدرت د سيډ چې کم د نور عمران خان د بچاو یو ذریعہ وغرزيدل دغه هوا چې کوم روخ بدل کو oh. بل چې کله څنګه عمران خان کو شو د گاډیننو په دغه ټایم کې یو پيستول د عمران خان د گاډیننو چې کم د نو سو برامت کړلې داغه خوات چې کم دینو پروتو دا غاړی خواته او اگر را وغستل شو زراي وایي چې دا پيستول د عمران خان د سکیورټي ګارد یا د چاننج کم دینو په دغځي کې غرزېدلې ده خو بل طرف تغیی وړو او په غیبانده بوت تحقیق کي ریسرچ په پی کوي نو دا ویل کېږي کې کې د شي پدې باندي یو بل مقدمه په عمران خان درج کیو او دا غي سره د قسم ال پاس چې کم دینو د دې پيستول سره ولګي چې بای عمران خان غو راتلو های کورټو پيستور پلاس باندي یعنی عمران خان لکولي های کورټ ته د پيستول پلاس باندي راتلو او دې یو هوا ورکی او د هواوله په نګټیو طریقہ سره ورکیو د عمران خان د بدنامولو کوشش یو ځل بیا وکړلې شي او په عمران خان باندې یو بل مقدمه درج کړی شي چې عمران خان های کورټ ته د پيستول دراوړلو کوشش کوو چې دا یو غیر قانوني کار دی او حالن کې دغه کار عمران خان نه دی کړی ویل کېږي چې دا یاد حمله ورته چانبه چې کم دینو پریوتې یا چې کم دینو د دوی د سکیورټي ګارد د چانبه چې کم دینو دغه شوین یو خو دغه سازش ته عمران خان خلاف چې کم دینو روان دي دی. دوییم خبر ترته مونږ راځو چې په امریکا کې خلک راټول شوي باقایدا د وایټ هاوس مخې ته نور ادارو مخې ته باقایدا چې کمندنو احتجاج شروع کړي دي او ویلي دي چې عمران خان ته چې کمندنو خپل راټ خپل حق میلاوي شي او نور مونږه دغه پیډیم حکومت نشو برداشت کوله اوس په امریکا باندې هم پرشر راغی نو چې په امریکا پرشر راغی نو امریکا چې د کم لیډر سره ودرېږي نو ظاهره خبره ده چې اغا سره چې کمندنو بیا ډیر خلک ولالي ډیر لیډرشپ دا اغا سره عمل کوي شي او داغه خبره چې کمندنو زیوونی سي نو کیږي اوس به مجبورا اسټابليشمنٹ او د پاکستان چي نوري اداري دینو عقبہ د منی چي عمران خان کم مطاليبات کوي هغه تاسو مني نو ګورو چي او امریکا د عمران خان سره په شاو دريږي او کنو دريږي او واقعي نوري اداري د عمران خان خبري منيو کنه منی نو دا به مونته په مستقبل کې د دې پټه لګي اوس رازو مايرا خان ته مايرا خان چي کم دینو په کراچي کې یو ارت پسيټولوچي پاغي کې اغا د انور مقصود سره یو بحث مباحثه کوله چې پاغي کې انور مقصود د هغېنې تپوسو کوتي ته د کم سیاسي پارټي سره چې کم دینو دغې دې نيز دې ورته نو هغه ویل چې اعلان کې موجوده صورتحال چې زه وګورم نو یو پټان دی عمران خان ته اشاره کول چې واحد د غسر مې چې کم دینو لږ یو قسم للي کې چیزه چې اغا که سوچو کې نه رقم سټراګل د کم मेहनत ته د عوامو د فایده لپاره او د دقیق قدداران د ایلیمنٹ کول او ختمول د لپاره یو کوشش شروع کړي دې نو چونکی میران خان تیښه راوکلنو بیا په دی باندې د سینیټر مشاهدو الله زوی چې کم دینو ټویټ وکاو په هغه کې ویل چې مايره خان قدسي وجيني د چا انډین اداکار او تزامو پيش کيل په سودا پاره او بیا یې چې کم دینو انور مقصود ویل چې دا یو شرابي سړی دی او دا چې کم دینو پدې عمر کې هم شرابس کی او د مايره خان په برکه نور هم چې کم دینو د ډیر غندا الفاظ استعمال کړل نو بیا عمران ریاض چې کوم د نو باغی باندې ټویټ وکوه او عمران ریاض ویل چې سیرپ اور سیرپ تاسو ته تا یو خزه خزه کاری د نور خزه ولې تاسو ته تا خزه نخاری د دې نور خزو عزتونه تاسو ته تا عزتونه نخاری سیرپ د دغه یو خزه چې کوم دغه عزت او دغه تاسو دغه ریسپیکټ وغه ویلی یو بورک یعنی اشاره کوله مریم نواسته یعنی د نور خزو عزت په تاسو کې نشته د نور خزو ته دغه شانتي کنزلي کول دغه دغه شانتي بیزتی کول چالان کېږي سیرپ یو خبره دغه وکړي بای په ننه وسنی سورتي حال کې عمران خان د یو خسرای لري چې د ملک راټینګولې شو د ملک چې کمندنو د ملک پرمختګ ورکوې شي صرف په دې خبره باندې ته دومره راځي او دومره خبرې کوي داسې دغه کې نو دا وننني اپډیټس ملګرو کوستا زه خوشی لایک سزه زړه دې ویډیو سره ضرور شیر کړئ په کمنټ کې را سره خپل قیمتي راي هم شریک کړئ په اخر کې خبرونه شه په الله تعالی